بسم الله الرحمن الرحیم. ګوره محترمو، کله چې ماشوم منګه په دې باندې پوه کو چې دا د تضریبونه امر جوړ کو، نو بیا ورته څه وایي چې بچي راشه تنصرو ته راشه. لومړنی شک دا و چې د علامت د مضارع تا چې کومه دا به موږ حذف کړو. چې کله مو دا حذف کړله نو دې پسې وګورو چې دا دویم حرف چې کوم دی نو دا ساکن دی که متحرک دی نو دا ساکن دی. نو موږ ویلو چې ساکنې حمزه وصلي به موږ د خپل طرف نه چې کوم دی نو وروړو. نو دلته کې موږ څوک حمزه وصلي مو وروړو، خو دا حمزه وصلي به اوس چې کوم دی نو موږ مضموم وروړو او که دا به مکسور وروړو. نو موږ به وګورو عین کلمې ده، دلته عین کلمه سواد چې کوم دی نو هغه څه ده، هغه مضمومه ده. نو حمزه وصلي به موږ څه وروړو؟ مضموم به وروړو. نو حمزه وصلي دلته کې عنصرو کې حمزه وصلي موږ څه وروړو؟ د خپل ځان نه مضموم وروړو. بیا به څه وکړو؟ د امر د وجې نه د اخرني حرف چې کوم دی نو دا به څه کړو؟ دا به ساکن کو په دې باندې وقف وکړو. نو عنصرونه به څه جوړ شي؟ عنصر به جوړ شي. نو په دې دویم شک باندې ورپسې بیا ماشوم پوهه کول پکار دي. نو په دې د نصره ینصرو بابونو نه چې کم بابونه راغلي دي او کمې د دې مطابق کمې صیغې دي، نو په هغې باندې ماشوم بیا څه دي هغه پوهه کول پکار دي. یا د شربه یا شربونه یا د نصره ینصرونه د دوو بابونو کې چې د دې دغه کم راغلي دي چې حمزه وصلي پکې څه راځي؟ مضموم راځي. نو د هغې نه پس ورته بیا څه وکړو؟ دا بل شک به ورته وکړو. کله چې ماشوم موږ په دې باندې پوه کړو چې د دوه شکونو کې موږ د فعل مضارع نه امر جوړ کړو، نو د دې نه پس به چې کوم دی نو دې ته راولو. نو ورته ووایو چې دا اوس هغه شک دی چې کله موږ ته علامت د مضارع هغه موږ حذف کړو او د هغې نه پس چې کوم دی نو څه یا د حرکت او دا لفظ چې کوم دی نو دا متحرک پاتې شي. نو ورته ووایو چې ګورئ تونغېدو لومړني بری باندې پوه کړو. ورته بچي دي ته وګوره تونغېدو. موږ مخکې قانون ویلو یا غیدو تغیدو والا قانون چې کوم بابونه د ضربه یا ضربونه راغلي نو په هغې کې به او د هغې د فا کلمې مقابله کې و راغلي نو دغه و به موږ څه کړو؟ دا به حذف کړو. نو په دې کې به ورته وایو چې لومړی به هغه قانون ولګو تونغېدو کې. نو دا دلته کې دا و موږ څه کړو؟ دا موږ حذف کړو. نو چې کله مو و حذف کړو نو د تونغېدو نه تغیدو جوړ شو. نو چې کله تغیدو جوړ شو نو ورته بچي اوس ترې تغیدو نه ته څه جوړ کړه؟ امر چې کوم دی نو ترې نه جوړ کړه تغیدو نه. نو چې ترې نه امر جوړوي نو لومړنی شرط خو دا دی چې دا علامت د مضارع په څه کې دا به حذف کړي. چې کله ته علامت د مضارع حذف شوله نو دلته کې موږ سره پاتې شو قیدو. دا نه پس دا حرکت چې کوم دی نو متحرک دی، نو نه به حمزه وصلي وروړو، بس په خپل حال باندې بیا پرېږدو. دې پسې بل شرط چې کوم دی هغه زموږ سره چې اخره کې بعد امر د وجې نه موږ وقف وکړو. نو دا دال به څه کړو؟ دا به ساکن کړو. نو قیدونه به غید جوړ شي. نو دې طریقې سره ماشوم پوهه کول پکار دی چې لومړی یا غیدو تغیدو والا قانون ولګو، تغیدو شو. دا تغیدو نه امر جوړ کړو، تا چې کوم دی نو څه شو؟ حذف شو. غیدو پاتې شو. غیدو اخره کې چې کوم دی نو دا هم ساکن کو نو غید پاتې شو. د دې طریقې سره کوم دی نو ماشوم به څه دي هغه پوهه کول پکار دي چې په دې باندې پوه شي. په دې کې ورسره بیا اجرا پکار دی چې دا بابونه کم دي، نو په دې کې ماشوم سره اجرا پکار دی چې دا امر دا قانون د څه شي؟ دا مضبوط شي. اگر دلته کې ګورئ توکیو، نو لومړنی قانون په توکیو کې به موږ څه وکړو؟ دغه یاغلو تغیدو والا ولګو. نو چې دا و مو حذف کړو نو تکیو پاتې شو. چې کله تکیو پاتې شو نو د هغې نه پس دویم شرط دی د څه؟ لومړنی شرط د امر دپاره څه دی چې دا تا علامت د مضارع به حذف کړو. کله مو چې دا حذف کړه نو کیو پاتې شو. حمزه وصلي خو به راوړو نه، ځکه چې دلته کې مابعد د تا نه پس چې کوم حرف دی نو هغه څه دی؟ هغه متحرک دی. نو کیو پاتې شو. چې کله کیو پاتې شولو نو د امر دا یا موږ څه کړو؟ دا به موږ ورزوه. نو دا یا چې کوم دی نو دا به څه کړو؟ دا کی شو یا کیو. نو دا یا موږ وغورځوله. نو چې دا مو وغورځول دلته کې موږ سره څه پاتې شو؟ صرف کاف زیر کې پاتې شو قی. نو د تو کیو نه به امر چې کوم دی نو څه راځي؟ هغه به کی راځي.